اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ز ټولو ایموجا کتون کوتا ایموجا د کور تفصیل تیرو من نه زیرات ریس ده نو دیک به ان شاء الله راون افتا غالبا چې صدر سی بیو افتا کور دی کی نور سٹا کی دی بنی ڈی بی سی کی جی و دی جنا دو راغه پوری راسی بیا به ان شاء الله موږ دې پروجیکټ دویم ایسا شروع کوو کوم چې سروې چې طرف ته نو اوس تاسو ته پیسو تفصیل تیرو یې 15 تاریخ نه چې موږ ته تر نن ریس پورې کومې پیسې تاسو راسته ولي دي ډیره ډیره مهرباني او الله دې تاجر باغ دې کې دې چې ته موړ اخلاق دي بدست طاهر علي الیاس حسین ویرکړی وی 17000 بیا رحمان ګڼخیل 45000 نوشاد حسین 10000 سلامات د پیملې مشتا 1000 پوند رکړی هغه دی عمر ولی د پلوس بنی مشتا اسلاونا 110 پوند لو دی ایمو پلوس سالویش پوند دا تیر افتر غلی وی خو موږ یې اناونس کړی نه وی انګلند نه راغلی وی بدست ملک مقصود 150 پوند بدست ملک اشفاق 10000 او بدست نثار توست دیو دی چې دوه هغه پیسې دی چې روات خان د په ذریعہ باندې مشته آلته ګنخیل حکومت کمیټه دا هغه غونډی کړی وي یا هغه نه جوړ شوی 15 لکه او 100 روپے او بلې مو په لوس باندې یو چای بینک په ذریعہ راسته ولي وي 51765 روپے او بل عبید دکاندار تا ملک اشپاک پا لاز بانی موشتا میلاو شوی 25000 روپے او اسماعیل دا تا چکومی رشیدولا دا اموجا ای کورت لیکلا ای پختون اسوسیشن صدر دا اغی 73000 روپے رکڑی وی او 2000 روپے آل تا که موشتا ببی زیدو علک رکڑی وی اللہ دی آغازی که پا کور کی نو داګه ټوټل موجا اې دې چې دا پوندونه موجا کوم وښ مورو دا موجا یا کیشکړی نه دی دا موږ ته په پوندونو کې اپروت دی او دا روپے چې کومې دی یا انکلود ایروات خان دی پیسو نو دا 734765 روپے تیر هفته موږ ته ملو شوې دي الله دې تاسو ته داګه اجر دیر کی او موجا اې دې کور چې کومه دویمه مرحله شروع کیږي نو ا څنګه دغه سروې چې نه کان دي طرف ته دا یا غي سره به ان شاء الله موږ کوشش کوو تاسو بندوباس کړه چې بیا به دې کټویم و سره شروع کوو الله دې تاسو ته بار بار زدا خبره کوم او بار بار دې خوده تاسو ته په لګو او اجرونه دغه نصیب کی او ډیره مننه ډیره مهرباني شنزیب خبره په کیو کوي یو لګو استولې خو هغه کوم پروجیکټ استمنه خبره دې مو ته ایدین ایلوا چون به شنزیب دا تاسو ټول پیژنې رسترم دی کمر سره کوټی ګلاس ری تلو الله تعالی دی یغه ډیر زیات قدر وکي یو لا ګروپې چې کوم دی موږ ته راستولې وی چې کوم دی خیر کور وی هغه تاسو ته موږ مو طرف نه اجازه ته نو ا موږ دی قبرستون په پیسو کې شامل کړی نه دی ویل چې یو دوا کورونه د سینورو چې هغه کې موږ یو چې کني هغه ضرورت شته چې هغه موږ د اجازه تر کړه ده نو ان شاء الله په دې هفته کې هم تاسو ته موږ شی یو چې اپ کوم ځای باندې ولګیدلې نو هغه په هغه کې نور چې کوم هغه دی نو به تاسو راغی ویډیو شیر کوو د کمیټې طرف نه صدر صاحب طرف نه ممبرون طرف نه زه د کوټلی کلا چې کوم د شنزیب ده دغه ډیر شکریا دو کوم ورسره د شډیلو ما چې هغه ډیر د زړه مینې چې کوم دی په دې کور کې وشیلا او دغه 73000 روپۍ چې کوم دي نو هغه هغه مولا ته د احمد علی په لوز باندې اسماعیل ته ولا کړي او بیا د روات خان د هم چې هغه دومره غټ الته کې یو د مهم او چلولو چې هغه کور په کور باندې دغه خپل کمیټه په ترو باندې پیسې راغونډې کړي 501000 روپے د هغه او د هغه ټولو کمیټې موږ ډیر ډیر شکر گزار یو او تاسو هم دغه کسې چې خپل تاون جوړی ستو نو ان شاء الله تعالی د پروجیکټونو په الله تعالی سره ترسي او ډیر ډیر مهرباني الله تعالی مو خوشاله بوده لره په مخه مو شه السلام علیکم